افغانانو دغه پروګرام پریخه ده او موږ د افغانستان د حکومت څخه دا غوښتنه کوو چې دغه افغان فیوجز دلته په پیښور کې اوسېږي خصوصا د خیبر پختونخوا حکومت څخه چې دغه تاسو فسیلیټیز ورکړي دغه ګراوند موږ ته اویلیبل وي او دغه ټورې موږ وکړو تر څو دغه زموږ مورال د افغان فیوجز نور هم زیات شي او که دغه کار وشي نو موږ انشاءالله ډېر بیا زیات خوشحاله شو. څه پیغام ورکول غواړي د افغانستان یا د پاکستان د دواړو عام اولس ته؟ زما خو ټولو ورونو او خویندو ته دا میسج دی چې دغسې سپورټ سړی کوي وایي چې صحت دې ښه نو ته به هر څه وکړې، تعلیم به مو وکړې، منډه به مو وهي، هر څه به وکړې. نو زه غواړم چې باید ټول خلک د نشې څخه ځان وساتي او تر څو دغه نشه بد شی دی او ټول ته زما دا میسج ده که هغه سګرټ وي که نسواري که هر څه وي که هر رنګې نشه وي له دې څخه ځان وساتي او کوشش دې وکړي چې مارنینګ ټایم یا ایوننګ ټایم کې دې اکسرسایز وکړي، سپورټ وکړي تر څو یې د صحت ښه وي. افغانستان کې چې څومره صوبې دي نو دې صوبو کې کرکټ ګراؤنډ جوړ شوي دي یا نور جوړېږي لګیا دي؟ هو الحمدلله کله نه چې د افغانستان کرکټ بورډ تاسیس شوی دی جوړ شوی دی نو افغانستان څلور دېرش ولایتونه لري چې تقریبا 232 ولایتونه د افغانستان کرکټ بورډ سره راجستر دي او په کابل کې په ننګرهار کې نېشنل اکیډمي ګراؤنډ دی، په هرات مزار کې، په کابل کې څو ګراؤنډونه دي چې اوس هم جوړېږي او افغانستان کرکټ ټیم دغه 2015 ته ورکپ ته هم کوالیفای وکړه، ون ډے ورکپ چې کوم را روان دی هغې دپاره هم کوالیفای وکړه او ډېر ښه ټیم یې دی او په افغانستان کې د کرکټ دپاره ډېر زیات ګراؤنډونه هم دا جوړېږي او ډېر کار روان دی او موږ ډېر زیات خوشحاله یو او دغه ټول کریډټ چې دی پاکستان ته ځي، ولې چې دغلته موږ کرکټ زده کړه او دغه کرکټ هم هلته به ویوړه، ولې چې دغه کرکټ د پاکستان موږ زده کړه، همدغه عمران خان او وقایل یونس او وسیم اکرم او دغه لوبغاړي موږ ولیده متاثره شو او دغه کرکټ اوس په افغانستان کې لاړ، افغانستان کې هم دغه لوبه ډېر مخ په ترقی روانه ده. ډېره مننه ستاسو عبدالمومن صاحب. جی ګرانو کتونکو، دا موږ سره د کرکټ ټیم مینیجر عبدالمومن صاحب دی. وخت به الو دلته مو یو وړه غونډه کې دما د مینه بس بیا واپس راځو خپل پروګرام طرف ته زموږ سره اوسئ. ګران غتون کو پروگرام افغان ڈائری کی وجہ بیتا سحر کلی وایو دی وخت ومو موجود رفیق شہزادی او رپورٹ طرف تا چاچی افغانستان کی خلکو سره خبر او اتر کړي دی اغه معنی تیار کړي دی راځي چوغره رفیق شہزاد ا رپورٹ. جی رفیق شہزاد، ډیره مننه تاسو نه هم دا وخت مونږ د افغانستان ننګرهار ولایت جلال آباد سنټر کې دلته مونږ د سرحدونو قبایلو پر ریاست کې چې دلته د سرحدونو یا سرحداتو قبایلو ریاست په دې زون کې چې کوم دفتر دی بلخص په ننګرهار کې د دې مشر هم مونږ سره ولاړ دی وجیه الرحمن شینوار. د سره به خبرې اترې کوو چې دوی څومره هلې ځلې کړي دي سرحدي سیمو کې وخت نه وخت مشکلات او ستونزې پیدا کیږي، په تیرو لسو کلونو کې ډیر کار شوی، ډیرې هلې ځلې شوي، دوی داسې څه اهم کارونه یعنی برنامې په لاس کې لري؟ نن هم موږ ولیدل عملا دوی دلته یو غونډه جوړه کړې ده، وخت نه وخت د کرښې دواړو خواوو مشران دلته دوی راغواړي، دلته یو ښه تالارې جوړ کړی، دلته په دې کې کوم سرحدي ستونزې مشکلات چې دي په دې باندې خبرې کیږي، مرکزي دولت سره شریکیږي چې څنګه وکولی شي په دغه سرحدي سیمو کې د دې خلکو مشکلاتو له د پیټکه کې دي. نن دې خوښ
خوښي زیاده ده چې راغلو د سرحدونو قبایلو په ریاست کې د دوی د یوې ودانۍ پرانسته هم وه چې زیاتره وخت دا موږ دا ډېره مودې رئیس دلته ګورو ځینې د بیارغونې کارونه ډېر پس شوي خو چې نن هم دلته ولیدل دغه بعضو سیمو کې کارونه روان دي هلې ځلې یعنی په دغسې شرایطو کې هغه رئیسان یا هغه کسان معلومیږي مخکې خو هغه د پی آر ټي دخوا پروژې پلی کېدلې خو اوس چې څوک فنډ پیدا کوي خپل په دغه سیمو کې د ریاست دخوا اړوند کوم ځایونه چې دلته کارونه کوي هغلته کار معلومیږي چې رښتیا هم دغه ملک له ډېر وفادار دی یو هغه کارونه یي چې دغه پی آر ټي دخوا به پخوا پروژې ورکول کېدلې خو اول مبارک شه رئیس صاحب دغه کومې پروژې پرانسته چې دلته تاسو په ریاست کې وکړله بیا که د خیبر تلویزیون لیدونکو له دغه خپل فعالیتونو باندې لږ لنډ معلومات ورکوي وخت نا وخت دلته دغه د سرحدي سیمو دواړو خلک هغه مخور مشران راځي نن موږ ولیدل عملاً غونډه روانه ده کول خپله په هغه لاسته راوړنو خبره وکړي بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې د خیبر تلویزیون نه مننه کوم دا څوم ځل چې راځي زمونږ حواله خلی ته نږدې نه نو تا خو ډېره لویه پوښتنه وکړه زه بیا انشاءالله کوشش کوم چې په لنډو الفاظو کې تر غونډه کړم د ټول نه اول خو لله الحمد موږ مرکزي وزارت چې کوم هغوی دپاره موږ یو هغه وکړه یو درخواسته مو کړه یو خواسته مو کړه تعمیر دپاره موږ اداري تعمیر نه لره که تاسو هلته وګورئ یو اتاق دی زموږ د ټول لاسې دپاره بیا ډېرو هلو ځلو نه پاس لله الحمد په دې باندې موافق شو چې هغوی موږ دپاره فنډ منظور کړ تقریبا څه د پاسه لس میلیونه افغانۍ د هغې دپاره منظور شوې او نن تاسو انشاءالله چې خپله به م کتلی په خپلو سترګو باندې چې د تعداد ډبره کېښودله شوه دا تقریبا دوه منزله تعمیر دی دوه پوړه تقریبا اتلسو تاکونه دي پکې او تالار دی پکې دام الحمدلله شو دی په څنګ کې تاسو ګورئ چې نن دویم اکتوبر چې د عدم تشدد بین المللي ورځ مانځل کیږي په دغه اساس باندې موږ لازم وګڼله البته د بعضې مدني ټولنو سره په اشتراک باندې چې دغه ورځ موږ هم ونمانځو موږ دنیا ته خپل دغه ورسو په مجموع کې خو تاسو ته بهتره معلومه د دې ریاست وظیفه موږ ته چې د حکومت د خوانه د خپل وزارت د خوانه راکړل شوې ده هغه وظیفه هم همدا ده چې موږ په سوله باندې کار وکړو زموږ کوشش دا ده چې د پولې اغړې کې دا غړې چې دا کوم په دې اور په لمبو کې سوځي چې دغه څنګه موږ وکولو شو چې دا د لمبو نه وژغورو زه ستاسو د تلویزیون په وساتت باندې چون چې دا لرو بر ټول پښتانه ګوري د دې په وساتت باندې سوال کوم تنه او لمن ورته غواړم چې اوس پینګیرو او ځوانانو او مشرانو او دولت تاجرانو او دولت مند هر هغه څوک چې زمونږ په جامعه کې یو رول لري دوه کسانو ته کینی وغه ته غوږ نیسي خبرې کوي ورسره هغه ته سوال کوم چې ګوره حکومتونو ته ګوري حکومتونو حالات خنه دي حکومتونه بخپل مشکلات سره بیاي مونږ تاسو ته پکار دي چې رامخ کې شو د دې مشکل د پاره د پایټکه کېدو او کې خودلې شو زه به تاسو ته د بیل کې په توګه وې ما دلته زمونږ یو لسولي د دور بابا په نوم باندې د دور بابا سپینګيري پاتې دل د پولي اغاړه د پښتونخوا خلک چې دی هغه ولسوالي مې سرحدي ولسوالي بله بله سرحدي ولسوالي دا وخت نا وخت په دوی خوا تاروس کې دا غوي په دوی کې اوسره ډېر مشکلات دوی دواړه قومه پاتې دل خپل منځ کې تړون وکړ چې ورځ ما د خوانه په تاړه ځنه کې ستاده خوانه باندې کې هغه تړون په دور بابا کې نن امن راوسته یعنی دا قومونه وکړه دولتونو نه نه قوم کړه دولت دا چرته کول شي دولت خو تاسو ګوره چې هغه ډېرې ودرولي په سونو په زرونو باندې او دوی مدرولي خو موثریت تاسو ګوره چې اپلون به پولي غړم تشدد شروع دی او دی غړم مسلمانان تبا کیږي افغانان تبا کیږي دا دي کا غړي زه دا وایم چې کم سپینګيره ملک کم کار کولای شي زه دا باور ایمان لرم او زه ثابتول شم په چیلنج باندې چې هغه زر کسا عسكر نه د پولي غړ نه دا غړي کولای شي نو دا جنگ باندې مشکلات هم نه حل کیږي کنه کوم وخت چې د قومي مشران مداخله وکي هغه مشکلات خه حل کیږي نتیجه مثبت راوتلې مونږ بیل ګډیر لرو واقعیت دا ګوره ژوندې مثال تاسو ویلې په جنگ باندې چا ګټلې د دنیا کې تاریخونه مونږ وګورو جرمني ته وګورې جاپان ته وګوره دا مملکتونه چې سره جنگونه کړې ته بیان سره کړې خو بل اخر بیا مرغلی په خبرو باندې حل کړي او د خوشبختانه منګ دا کمنانه چې لرو دا د مخکنه منګ په اساس ته ان جرګه یو ډیر درون شه ما ته بل جو سپینګری کیسه کوله ول منګ سره خارجان تلی د کوکنارو د مخنی په خاطر باندې چې منګ سره لاړ شو منطقي ته ول دوی لا ناس نو چې سپینګری فیصله وکړ په ګیره لاس راخ چې کوکنار بند ول منګ هغه خارجي ته ترجمه وکړه چې کوکنار بند شو ول څنګه بند شو بس دا مخ چې لاس راخ کو هغه تعجب کو چې دا سره ونه بیا هغه دی خبره دومره انعکاس ورک چې نه پښتون سره چې صرف ګیره لاس راکاږي په دې کوکنار باندې کې دا خو ډیره پښتانه ژبه وکړه په ژبه درې نه منظور می دا چې دا ډیره نادره خبره ده موږ سره یو اصل موجود دی موږ کولای شو چې دینه کار واخلو ګوره موږ د پاره ډیره اسانتیا ده چې موږ تخپل مشرانو لاریخه ده لکه پاچا خان زمونږ بابا چې دی ګوره هغه د عدم تشدد کوم دغه چې موږ ته یې ده پالیسی چې موږ ته یې ده او هغه باندې کچرته موږ نن کار وکړو خو ظاهره خبره ده چې موږ هم ته کې د جنگ ناخوالې مونږ ته د جنگ د غم ولید د بقایاجات مولې د دانن چې دا کون ډیرن دي د اعتماد د در په در خلک چې ګوري خدا ټول دي اثر دي کنه که دا خلک په دې پوښي او پاغه مشرانو په خپل بلار باندې لاړ شي زمونږ ټول مشکلات به کې رفقي
یعنی څنګه کېدای شي اوس مونږه ګورو زیاتره د پښتنو په سیمو کې خوانځي بندې غواړي چې دغه پښتانه هم دغسې په تیاره کې وساتي دغه مشکلات له څنګه د پیټه کې کېښودی شي تاسو چې کوم وخت نه وخت دغه جلسې جوړوي خلک راغواړئ ناستې مو سره کړي دي په دې باندې فشار راوړی چې بچو باندې دا خلک تعلیم وکړي څنګه کولی شي دغه مسلې هوارې ولې نه تاسو ډېر ښه ټکي ته هغه وکړه زمونږ خو کوشش دا دی که تاسو فکر وکړئ اصلي عامل د دې چې د دې بدبختۍ دا بې سوادي ده منګه د خصوصا هغه مناطق ته چې لري پراته دي البته منګه دا مرو مشکلات شته د مکتبونه بمني او غبمني کتاب بمني دیوال بمني خو زمنګ سوال د تلویزیون په واسطات باندې بیا دا کوم چې و پښتنو لري پراته یک نزه پراته خدای ته وګوري په خپل بچو باندې سبق وای که زمنګ بچي با سواده شي دا نن چې زما ورور انتحاری کوي او زما په جبه باندې ګړيګو ویډیو راځي چې زه دا کافر ګڼم دا خو بي سواده د غریب نه پوي دا غولیدل دي دا غولیدل او دا مشکلات به وخت مند چې موږ سواد لاسته راشي که موږ په دې پوښو چې موږ مسلمان یو څنګه ورور مسلمان وژلای شو سره د سرحداتو د وزارت موین دل تراغله ننګرهار ولایت لا یعقوب احمد زی صاحب د سره به خبرې ترې کو احمد زی صاحب کا د خپل سفر لن دغه کم چننګرهار لم سفر کړ لن معلومات راکې بل پزینو سرحدي سیمو کې وخت نه وخت مشکلات او ستونزې تاسو څومره هلی ځلې کړي چلا ستراوړن لری ک په دې کلم معلومات بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ولیدل نن موږ د سرحداتو قبایلو په ریاست کې یو غونډه جوړه کړې و چې د هدف او مخه دا و چې د عدم تشدد یا د تاوتریخوالي د مخنیوي په خاطر باندې د ځوانانو علماو او قومي مشرانو رول خلکو ته واورو او دوی ته دا پیغام ورسوو چې ورونو جنگ د حل لار نه ده راځي چې د جنگ په عوض باندې موږ سوله راولو او د جګړې په واسه باندې موږ جرګي وکړو افغانستان د جرګو امرکو ټاټوبي ده کله چې کوم ستونزه افغانستان کې پیښه شوی یا کوم ستونزه راغله ده د موږ قومي مشرانو مخورو روشن فکرانو د جرګو امرکو لارو نه د ستونزو ته د پاټه کې خیده د موږ نننۍ پیغام هم ځوانانو ته امدا و چې راځي چې سوله ته مخ وکړو ولې چې سوله کې امن ده سوله کې پیشرفت ده سوله کې ترقی ده بیل سوله نه موږ نسو کوی چې پرمختګ وکړو نو نن په افغانستان کې کوم حالات سره روان دي او جنگونه مصیبتونه افغانانو سره لاس روان دي له جنگونو نه خلک ډیر خسته شوی دي او دې نتیجې ته رسیدلی رښتیا هم چې جنگ د حل لار نه ده نو موږ هم د قوم مشرانو ته نورو دوستانو ته د موږ هم دغه پیغام او دا هیله و نکوو چې راځي دغه مصیبت یا مثال دغه ستونزه چې موږ په دواړو خواته د کرخې ناخوا او داخوا خصوصا پښتنو ته راغلې ده چې همیشه دوی بیچارهګان کې شهیدانیږي کمري او ماشومان بې تعلیمه پاتې شوي دي راځي د دې ټولو ستونزو د حل یوازینۍ لاره دا ده چې خپلو بچو باندې تعلیم وکړو تعلیم ته مخه کړو دا د وطن دښمنان د خلکو دښمنان پرې نه دو چې د موږ مکتبونه راسوځي یا د موږ استادانو معلمین را شهیدانۍ راته وژني راځي چې لاسونه سره ورکړو دا نن چې د موږ د جنوبي او مشرقي په دې سرحداتو کې چې دا ستونزې د همیشه دا خبره کړې چې د دې ستونزو یوازینۍ لاره دا ده چې خلک په جاهل په تورو تیارو کېدي کله چې له تعلیم نه لرې شي هغه بیا هر کار کوي که یو ځوان موږ تعلیم یافته شي تعلیم ته مخه کې هغه بیا نه خپل مکتب ورانه نه خپل مشر وزن نه خپل عالم وزن نو د موږ هیله دا ده چې دا علما دا قومي مشران خپل زمانو باندې تعلیم وکړي خپل مکتبونه وساتي خپل تاسیسات وساتي ولې چې نن ټول نړۍ سره ګوري د تعلیم لارې نه مخته تللې د جنگ لارې نه مخته نه ځي سوله موږ ته پیغام دی د پرمختګ راولي د امن راولي نو موږ راځي چې د سولې د امن په خاطر باندې هلې ځلې وکړو.